بسم الله الرحمن الرحیم. د کمپیوټر د لپاره موږ څنګه کولای شو فیسبوک میسنجر ډاونلوډ کړو فری. په دې ویډیو کې به موږ دا زده کوو. که غواړئ کمپیوټر زده کړئ، کمپیوټر تخنیکونه زده کړئ، نو زما چینل سبسکرایب کړه، د زنګ علامه هم فعاله کړه. که چیرې ویډیو ښه وه نو لایک مو هېر نه شي. ورسره کمنټ ضروري ده، کمنټ راته وکړه. که چیرې په کمپیوټر کې مشکل لرئ، کومه پوښتنه لرئ، په کمنټ کې راته ولیکئ. سمه ده. ورسره که یوټیوب کې مشکل لرئ، که فیسبوک کې مشکل لرئ، تاسو کولی شئ له ما څخه پوښتنه وکړئ. آسری یم. سمه ده. نور به د کمپیوټر په سکرین ګورو. ویلکم افغان ورډ ایجوکیشن یوټیوب چینل. بسم الله الرحمن الرحیم. کله چې تاسو ویډیو کتله، ویډیو نه بعد به تاسو راشئ په دې لینک باندې به رایټ کلیک ووهئ. کله چې رایټ کلیک ووهه، دې نه بعد موږ سره دا صفحه راځي. دا صفحه چې راغله، دې نه بعد به ته ډایرکټ راشئ فری ډاونلوډ فیسبوک میسنجر فور لیپټاپ وینډوز 10. سمه ده. دې نه بعد به ته دلته ګورې، دلته لیکلي ډاونلوډ فیسبوک میسنجر فور پی سي. ډاونلوډ باندې به کلیک وکړئ. دې نه بعد به وګوره ډاونلوډ موږ سره شروع کېږي. سمه ده. دلته متوجه یاستئ. زه ګورم هلته شو آل ډاونلوډ. دا ډاونلوډ موږ سره روان دی. سمه ده. یو څو دقیقې به ته دلته صبر شي چې دا موږ سره ډاونلوډ شي. تقریبا 2 دقیقې وخت نیسي. دې نه مخکې چې زه دا اوپن کړمه، موږ څنګه کولی شو چې میسنجر مکمل په کمپیوټر کې استعمال کړو. ما یو ویډیو جوړه کړې ده، تاسو کولی شئ چې هغه ویډیو د آی بټن سره هم تیاره وګورئ. سمه ده. دا موږ سره مکمل شکل باندې ډاونلوډ شي. دلته به شو ان فولډر. کله چې دا ووهه، دا موږ سره دا ده میسنجر. میسنجر دا د دې نه مخکې چې زه دا انسټال کړمه، ځمه وینډوز سیکیورټي ته. په دې به رایټ کلیک وکړئ. دې نه بعد به وایرس ترس پروټیکشن ته به راشئ. چې کله دلته راغلی منیج سیټینګ چې ووهه، تاسو به دغه ریل ټایم پروټیکشن دا به چک آف کړئ. دا دې نه به هم چک آف کړئ. د 4 واړو نه به چک آف کړئ. چې کله چې چک آف، ډبل کلیک انسټالینګ پلیز ویټ. کله چې موږ سره انسټال شو، دې نه بعد راځو میسنجر باندې کلیک کړو. کله چې دلته کلیک کوو، دې نه بعد موږ سره دلته راځو ویلکم ټو میسنجر. که چیرې تا فیسبوک فعالي په کروم براوزر کې په همدغه اکاونټ کې خلاصي تیار، ته به ساین ان ووهئ ویت فیسبوک. سمه ده. تا سره هغه خلاصېږي. او که چیرې ته خلاص نه وې که نه، ساین ان ویت فون نمبر اینډ ایمیل تیار. زه خلاص یم ښه. کله چې خلاص یم، ساین ان ویت فیسبوک ووهه. دې اوپن میسنجر ډیسکټاپ. سمه ده. منو اوکې به کوې. اوپن میسنجر. سمه ده. اوپن میسنجر باندې ووهئ، ته کلیک به کړئ. او څو دقیقې به ته صبر وکړئ. دلته تیار دې تنظیمات دې سیټینګ برابر شي. ګیټینګ سټارټډ دا موږ سره مکمل دلته د دې په واسطه موږ کولی شو ډېر په اسانه میسج یو چاته وکړو. کمپیوټر زده کړې ته زه یو میسج وکړمه. کنټرول ای 2 دانې ایموجي دغه ایموجي مې ولیږه، یو لایک هم ورته لیږمه. په دغه اسانه طریقې موږ کولی شو چې کمپیوټر کې میسنجر انسټال کړو